बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ग्रानो कतुन कुजेम सासु कुरबा सैयद जफर अली शाह तासु गोरे गंदारा न्यूज़ नेटवर्क ग्रानो कतुन को दी वक्त जब अदिनजई मॉडल स्कूल एंड कॉलेज ऊच के नास्तेमा द दे द उस्ताजानो सरा और द मैनेजमेंट सरा बमुंग द स्कूल पा वाला खबर को दार सब हम तस्तखाय मुंग सरा उसे शायर वाई द तालीम दा खासियत वी चलांद बिना कवि د تعلیم دا خاصیت وی چلاند بینا کوي د تعلیم خستر گور را تلاند پستر گوکلل د شاعر پجب د تعلیم نه د مایوسی په دې عالم کې ادینزی ماډل سکول اوچ د اولست امیدونو مرکز او محور دی ادینزی ماډل سکول یو منفرد تعلیمی اداره ده چرته چې طالب علمانو ته معیاري تعلیم ورکولو سره سره د دوی اخلاقی تربیت هم په ډیر مؤثر توګه کیږي کال 2012 نه په تعلیمی سفر کې را روان ادینزی ماډل سکول اوچ د اولست اعتماد اداره ده او هم دغه وجه ده چې د ادینزی د مختلفو علاقو سره سره د تحصیل تیمرګری تالاش ناصافه او نورو علاقو نه هم طالب علمان دلته په ډیر پرمن خوشگوار ماحول کې تعلیم حاصلولو لراځي ادینزی ماډل سکول کې د نصابی تعلیم سره سره هم نصابی سرگرمیان هم په باقاعدګۍ سره کیږي او اعلی تعلیم یافته استادان د طالب علمانو ذهنونه د علم پر رڼاګانو رڼا کولو کې بوخت دي د دې ادارې ډایرکټر فیض یوسفزی موجوده حالت او را روان وخت منصوبندۍ باره کې وایي بسم الله الرحمن الرحیم اول خو زه ظفر علی شاه صاحب ډیر شکریا ادا کوم زمونږ د ادارې وزټ یې وکړو دلته رالو او مونږ له دادا غراکو الله دې هغه خوشحال لري او د پورا چک درې پریس کلب هم شکریا ادا کوم الحمدلله زمونږ چې په اسکول کې څه پروګرام وي نو د مونږ د خپل ایجوکیشن د مشرانو سره سیاسي مشران او د چک درې پریس کلب ټول ملګري مشران ټول لاغوړو دلته کې او زمونږ دلته پروګرامونه شوي دي هغه خف کلی پروګرامونه شوي دي زه د دې ادارې ایز ا ډایرکټر کار کوم دلته کې زما بل کشر ورور زین الله عابدین هغه پرنسپل دی دلته او بل کشر ورور مې ایسوسیټ پروفیسر ډاکټر سلطان الدین ولاباد کالج کې ایچوډی دی هغه ایز ا فیٹرن هم دلته راځي دلته کار کوي او دا ټول مونږ پخپله منیټر کوو مونږ پخپله الحمدلله د یو مذهبي کورنۍ سره تعلق ساتو زما والد صاحب چې هغه د دارالعلوم دیوبند نه فارغ وو ماشاء اللہ خ پد ایجوکیشن ایجوکیشنسٹ یو او پد ایجوکیشن باندې پویګو او مذهبی او دا غچ دے دا عصری علوم نه خبر یو ماشاء اللہ په 2010 کې موږ د اسکول افتتاح کړی دا بدل ته زموږ سره تقریبا 40 کسان چې دی ایز ا ټیچر کار کوي سلور پنځه کسان پکې ایز ا نور کار کوي ایز ا پی این او چوکیدار وغیرہ خلکو لمن دلته دا روزګار ورکړی دی الحمدلله په دې لږ ورځو کې په دې سو کال کې زمونږ د ادارې نه ډېر ښه میډیکل ته کسان لاړل ډېر کسان انجینیرنګ ته لاړل د مختلف شعبو ته لاړل او الحمدلله پر اوس کال هم زمونږ د سکول نه 1064 مارکس باندې یو جنۍ فسٹ راغلی وه 10 کلاس کې او سونه چې د 2013 نه 2012 نه زمونږ د رزلټ راځي 2010 کې موږ سٹارټ اغسته 2012 نه زمونږ رزلټ راځي الحمدلله ادینزی ماډل سکول چې دا په عام نور سکولونو کې پټوافي او دلته ډېر ښه ایجوکیشن باندې ښه ریسرچ باندې موږ دلته خلکو ته ایجوکیشن وکړو زمونږ سره الحمدلله د نور سکولونو په شان ته نه بلکې زه په فخر او په دغه سره دا خبره کوم چې زمونږ خپل بلډینګ دی الحمدلله دغه لالچ هم نه کوو چې یار د ماشومان نه د پیسونو نه چې کوم پکې یتیمانان ماشومان دي غریبان ماشومان دي هغوی له فل کنسیشن موږ ورکوو او یتیمانان څونه چې ماشومان دي هغه موږ سره فری دي کوم د دغه چې دي ادارې کې چې کوم ټیچر کار کوي د هغوی ماشومان هم را سره فری دي نو دغه لالچ هم نه کوو الحمدلله موږ ولا کالج بلډینګ هم دم انشاءالله دا تیار دی او زمون سره خ بهترین خپل وټ گراوند هم دی سلور پنځه جری بده او انشاءالله زمونږ اداره پر نورو ادارو نه یو دغه یونیک اداره ده او انشاءالله زه بده فخر کوم شکریا جب تک بلند نہ ہوگا استاد کا مقام جب تک بلند نہ ہوگا استاد کا مقام تعلیم سے نفیز اٹھائیں گے خاص عام
د طالب علمانو په تعلیم او تربیت کې مصروف د دې ادارې زنانه استادانې د ادارې باره کې صدا سوایي زمونږ ټول نه بیسیک خبره چې کومه دا ضروری زمونږ ایم چې کوم دی هغه دا دی چې ماشومانو ته اخلاقیات وښیو دا هغې نه بعد مونږ باقی سبجیکټس پڑھاو کوو اول دی اخلاقیات په دې باندې ډېر زیاته توجه ده شکر دی زما لور ماشاء الله اوس په کلاس فائیو کې ده د دې سکول نه به ان شاء الله میټرک کوي او په دې باندې مونږ پہ ماشاء الله زما زوی 1000 مارکس واغست د دې سکول نه په میټرک کې 522 مارکس هغه په نائنتھ کې بہترین رزلٹ دے بہترین ماحول دے دا ادینزئی زونگ ڈیر خنم چلی گی دا ماحول پہ لحاظ سرا دا سبق پہ لحاظ سرا دا تربیت پہ لحاظ سرا دا پردے پہ لحاظ سرا زما دل دکی دا دولسم کال دے خیر سرا چپکی ٹیچنگ کوما خو زمون پر زیاد زمون پر سکول کی پر تعلیم نہ زیاد توجہ چی دا زمون پر تربیت بانی دا دلته می د خیر سره په لسن کې زوی دی خا پوزیشن هولډر دی پس پوزیشن دی هغه را سره دی خیر بل می په پنځم کې دی هغه هم خا پوزیشن دی الله دی وکړي چې د ځانګړي حیثیت حامل ادینزئی ماډل سکول اوچ د کامیاب سفر هم دغه سي د کامیابی په لور روان وي سید ظفر علی شاه گندهارا نیوز نیټورک چکدرا کوزدیر